پی کے بیوٹی چینل میں خوش آمدید خاتون کو یو زلے بیا لکھے پی کے بیوٹی چینل نہ تو سب خدمات کا حاضری ہوں دی کوٹلی خور توب گل سردار خیل محلہ سردار خیل کوٹلی خور اگر وہ پوت شوے دے اگر دے جنوزار آونا دے خیر سر تو سو تشریف سکرین باندے ورو پوش میں نو سکے لگا شدی ہوگو اس نو اس نو کولر نو دی پلاشا لگ دی پلاشا دی پلاشا ہی تیر شی چا بس فیضان رغل رہے گا سر ویلی دی
झिया में कि نوزا بود که خیر سرا خالد روان بس یه سوکت گوره نوار بگره چه اللہ مقبرات نصیب کی آیا دل الحمد و دره دل اقل خلال الله حد و مخو یه بسی ورخ سپاره و بردول مومن مسلمان سپاره جی اللہ تعالی طولو بس آب و بس واسه دتا تشعی اینو بیده تشعی و چه دیداری وشی آخری دیدار کسو کول غور چا غیو بینی بس دقایتا اول لاجی کنن لده و بشنی لده مقدار نصیبی طول همین مسلمان سران زون کی چھا سمات لگی دلو تا دلی دلو تا روش دیتا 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 جا جا سن رزو گرا دن دیتا روشا کل کم از رت ما جوړاوي الله کول فري رکھ پلا غتا معمولی نور معمولی بالکل
کتون کو دغه دای چې ګمنه تاو ګل دا چې ګمنه هغه وبات شوه او دی هغه د جنازي ویډیو موږ تاسو ته پوره وکړه نو بس دا ورته کوي ټول مومن مسلمان ته دا وکړي چې الله ټول مغفرات نصیب کړي او بس دې سره موږ تاسو نه اجازه تاخلو بیا نیکسٹ ویڈیو پورے مجھے تو سنی جزات رکھو تراغی پورے مو تر بلی ویڈیو پورے مشتروں کی جزات پلوئی اللہ مسپورو او پمخم و شاء اللہ پاما السلام علیکم.